جی دا ٹائم منگا پا مردان کے موجود ہوں کم چھ نئی ہر ڈالاغی کے موجود ہوں کم چھ لاک ڈاؤن دے کم چھ دکاندار دکانوں نے مکمل بندی نو منگا منگ سر عدل تو ٹی او سے موجود دے آگے دینا باغی حوالے سے پختنی کو چھ لاک ڈاؤن با ترکم پوری جاری منگ سرو سے یعنی سماج نیوز سرو سے السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی دا کم لاک ڈاؤن چھ دا با ترکم پوری جاری دا لاک ڈاؤن چھ کم دے نو دا خو تاجرانو اور ٹرانسپورٹران چې کم دے گورنمنٹ سارا پورا پورا کوپریشن کړی دے اور داغی په مشرکه دغه باندې شوی دے اور ٹرانسپورٹ چې کم دے نو دا دې کې صوبائی گورنمنٹ آرڈر جاری کړی دے دا سیون ڈیز دا پارا د یو ضلع نه بل ضلع ته چې کم دے تک را تک چې کم دے دا ممنوع دے په خپل ضلع کې اندرونی چې کم زمنګ لوکل ٹریفک دے کاٹلنگ شو شیرگڑ شو تخبے شو رستما پورې نو دا تلیشی او د دین اوټ نه منګ تر اتلی شي او نه منګ د دین بار پرې دوه د دین علاوه چې لکه کم د قانون هله پورچو کې هغه بتاو سه مخ اقدام کوي دا کم خلک چې خلاف پر دي کې دغه جناب ڈی سی صاحب چې کم نه 144 لګولې دای خلاف باقاعده 188 کې دای خلاف منګ باقاعده پیار ورکو سر دا کم لاک ڈاؤن چې دا به تر کمی پوری جاری او امجد خان خبره وکړي او دین علاوه د ترانسپورټ حواله ستاسو وي دا اوسنگ چې امجد خانو دا تقریبا یو هفته ودا چلیږي ان شاء الله او پدې کې موږ د ترانسپورټانو کې مرګري دي او تاجران دی موږ سره مکمل تعاون کوي بغیر د عوامو تعاون نه دونګ کار نه کوي دا ټول موږ سره یې او باقی دا موږ پدې کې لګي او پدې اډو کې دا ټی اس ټیم را سره باقی دیم پکې را سره دي ته موږ ورنه ګونم بار بار ورک چې تاسو د دې کم خلک شوی دا غي واقعدا اډر نه پېس کوي دا د صوبائی گورنمنٹ دا نوٹیفیکیشن مطابق دا نن 9 بجے نه شروع شوی دی او دا 7 ڈیز دا بارا دا چکم دی دا لاک ڈاؤن مشهوری لکه انٹر ڈسٹرکٹ دا نه چکم دی سروس پي خو یو ڈسٹرکٹ نه بل ڈسٹرکٹ نه دی بل ڈسٹرکٹ نه بدل ته ناراضی دا که چې دا عوام په مفاد کې دی چې دا کرونا وایرس چې کوم راغلی دی د مخنیوي وشي د دې کنټرول شي بغیر دا نه ممکن نه ده پدې کې زموږ سره د عوامو تعاون ډیر زیات ضروری دی دغه چې عوام ځان بچ کول غواړي چې په خپل کونو کې خپل ځان محدود وساتي دا شی به کنټرول شي عوام ګوري خلک هم ګوري بلې شي شبانی هغه ته څه پیغام ورکوي هغه ته موږ دا پیغام ورکو چې دا شی اواز د پاکستان د پاره یاد مردان د پاره یاد پښتونخوا د پاره نه دا یو الله تعالی طرف یو آزاد په ټولو دنیا باندې راغلي زموږ مخه ته مثال چې کوم دی اټلی ته وګوره امریکا ته وګوره ایران ته وګوره هغه له کوم تک کوتاهی کړي عوامو د ګورنمنټ خبره نه منل ځکه عوامو ته فیل کوم چې کله تاسو ته ګورنمنټ دغه کې احتیاطي تدابیر کې نه باندې عمل درآمدو کې داسې په مفاد کې د دې سره به دا شی کنټرول کېږي د دې نه علاوه کنټرول پاسې بل نه ډیره مننه ال سعودیا واشنگ پاوډر خپل نه اور طاقتور فارمولې کی وجہ سے کپڑو ملای چمک دمک اپنے خوشبودار کپڑوں کے لیے کیمل برانڈ ال سعودیا واشنگ پاؤڈر ضرور استعمال کریں تو پھر دیر کس بات کی آئیے اور اپنے قریبی دکاندار سے ال سعودیا واشنگ پاؤڈر منگوائیے ال سعودیا واشنگ پاؤڈر آزمانا شرط ہے ال سعودیا واشنگ پاؤڈر کی پہچان ال حسین انڈسٹریز اور موبائل نمبر سے کریں ال حسین کیمیکل انڈسٹری کافلنگ روڈ مردان